العالمین فرمائی زپ میراث کی ورکوم قرآن اغا چاہتا چاہا خلق منتخب کم او خوخی کم دا ار خاندان نا پا دی میاش کی بچے پا مدرسہ کی نا داخلی دا ار خاندان نا اللہ بچے نا حافظ کی دا ار خاندان نا اللہ عالم بچے نور کی دے کہ اللہ چاند کی دے کہ اللہ خوخی دی میاشتو کے نوافل کوئے دعاگانے کوئے اللہ چی تو دا بچو انتخاب کئی او دا علم او دا حفظ دا پار اللہ خاندانو نا خوخی نو اللہ زما خاندان پا کے خوخ کی زما پکیم دا سیالی برابر کی اللہ زمام یو بچے پا مدرسہ کے داخل کی نا مدرسی دا پارے اللہ منتخب کی دعاگانی ورلغواڑے او دی میاش کی مشوری وکی کورونو کی پلار او مور مشورہ وکی یو بچے کم از کم دا حفظ او دا علم دا پارا مدرسی تورک حدیث مبارک کے رازی چی یو کس دا قرآن کریم حفظو کی دا چا بچے دا قرآن حلال حلالو گنیو حرام حرامو گن دا قرآن پا تعلیماتو باندے عمل او کی دا دی یو بچی پا وجبا اللہ دا لسو کسانو دا خاندان چی جہنم پہ واجب شوی اللہ بای سفارش قبول او بیا د مور او پلار سفارش پدې نه کوي او دا تسلی ساتي چې کلم سړی وفات شي د بچے حافظ دی یا عالم دی هغه د قرآن تلاوت کوي کو دا بچے په د پلار او د مور د ثواب نیت کوي او کنه کوي کدی نیت کوي او کنه کوي خو چې بچے د قرآن تلاوت کوي نو لس نیکی به د مور او پلار قبر ترسی کو دا بچے نیت کی او کنه کی نو دا دا آخرت لو یا سرمایه دا بچی دا در نا اسی زائنش کم از کم چکور کی یو حافظ او یو عالم تا خبر وی حدیث مبارک کے رازی من سلک طریقا یلتبس فیہ علما تا دا دی بچی شان اگورا چکم بچے ستا دا کور مدرسی طرف تروان شی او قدم اچتی تا دا شان ندیلی دلے تا دا مقام ندیلی دلے نو چی اللہ پا دنیا کی دمر اعزاز کی نو چی آخرت کے بے اللہ سمر مرتبہ ہوئی حدیث مبارک کے رازی من سلک طریقا یلتمس فیہ علما سوک چی پا یوالار باندے روان شی چی پاگی کے علم تالاش کی دا کور امور بچے تیار کو پلار تیار کو زبچی اپلان کئی مدرسی تزو قرآن ازدکو قال اللہ قال الرسول ازدکو نو چې کم سړی کم معشوم روان شو په داسې لار چې دی پاغي کې علم تالاش کوي سهل الله له طریقا الی الجنه الله دې الک ته دې ځوان ته او دې جینۍ ته او دې مسلمان ته الله د جنت لار اساني وي ته زه علم لا ته علم په لار باندې روان شې او زه به تا ته د جنت لار اسانومه سهل اللہ له طریقا الی الجنہ اے پلار او موری تا بچے دا علم پلار روان کا اللہ وی زبورتا دا جنت لار اسانو دا دی دیر لوی مقام دے دا گورے اللہ دا ار خاندان ننصیب کئی دا اللہ دا ار مور او پلار ننصیب کئی زا اغی پلار تزیریگم خلق وائی دا دا حافظ سے پلار دے خلق وائی دا دا مولی سے پلار دے خلق وائی دا دا حافظ قرآن مور دا اغی مور تزیریگم وی دا دا حافظ قرآن پلار دے اغی پلار تزیریگم نو دا در سر بہترین مقدہ حدیث مبارک کے رازی چی کل دا کور طالب علم دا علم پا طلب کی اوزی اے بچو تاسو خپل شان ندیلی دلے اے دا مدارس و طلباو تاسو خپل شان ندیلی دلے پا دے مخپا کے گئے مدرسو اسباق شروع کی دو والدی داستاسو دا خوش قسمتی ورز را روانی چی کل دے دا کور قدم اچت کی او روان شی علم لا اللہ فرشتو توائی دا دیب طالب علم استقبال پکار دے